افغانستان بنگلادیش آسٹریلیا درې واړو لوبډلو ته چانس ته چې سیمی فائنل ته پکې یو ټیم کوالیفای شي جی دې ګروپ نه خو الریډي یو ټیم انډیا سیمی فائنل ته کوالیفای شوی دی خو دې درې واړو لوبډلو سره لا تر اوسه پورې چانس ته چې دای سیمی فائنل ته کوالیفای شي جی په کوم سیناریو باندې به افغانستان کوالیفای کیږي په کوم سیناریو باندې به بنگلادیش کوالیفای کیږي کوم سیناریو باندې به آسٹریلیا کوالیفای کیږي د درې واړو مکمل سیناریو تاسو سره زه شریکوم ټونه ډومبنه موږ د افغانستان په سیناریو باندې خبره کوو تاسو لا تصویر ښکاری جی د افغانستان او د بنگلادیش میچ پاتې رہی دا میچ افغانستان او ګټي نو افغانستان به سیمی فائنل ته کوالیفای شي آسٹریلیا او بنگلادیش په بهر شي او کچری په دې میچ کې بارانو شو دا میچ نو ریزلټ شو نو هم به افغانستان ټیم چې کم دی سیمی فائنل ته کوالیفای شي ځکه د افغانستان الریډي دوه پوائنټ دي او د باران په وجه باندې که دا میچ شو نو ریزلټ شو نو یو پوائنټ په لبل ملو شي نو په درې پوائنټونو باندې به افغانستان ټیم سیمی فائنل ته کوالیفای شي جی بنگلادیش تر اوسه پورې یو میچ باندې ګټل دغه زیرو پوائنټس دي د آسٹریلیا دوه پوائنټ دي نو مطلب په درې پوائنټونو باندې کچاري بارانو شو په دې میچ کې نو په درې پوائنټونو باندې هم افغانستان کوالیفای کېدای شي او یی که میچ وګټل نو اله به کوالیفای کېږي دا د افغانستان سیناریو ده بل چې کوم د بنگلادیش دپاره سیمی فائنل ته کوالیفای کېدو لپاره سیناریو ده هغه څه دغه رنګې ده چې بنگلادیش په اله کوالیفای کېږي چې دی افغانستان له په 61 رنزونو باندې شکست ورکړي یا ډومبنه بیټنګ افغانستان وکړي او دوی ورپسې ټارګیټ سکور چې کوم دی په 14 اوورونو کې چیس کی نو بیا بنگلادیش هم کوالیفای کېږي ورې بنگلادیش سره لا اوس هم چانس شته دی دا نه چې بنگلادیش سره چانس نشته بنگلادیش هم د ورلد کپ سیمی فائنل ته کوالیفای کېږي څنګه به کوالیفای کېږي چې دی افغانستان نه میچ وګټي په 61 رنزونو باندې په 16 رنزونو باندې کچر دی افغانستان له شکست ورکو او یا ډومنه بیټنګ افغانستان وکړو دوی ورپسې هغه سکور په 14 اوورو کې چیس کو نو بیا دی له هم چانس تره بنگلادیش له هم بیا چانس تره آسٹریلیا به څنګه کوالیفای کیږي آسٹریلیا د پاره کوم سیناریو جوړه ده جی آسٹریلیا به اله کوالیفای کیږي چې بنگلادیش دغه له شکست ورکړي افغانستان له بنگلادیش افغانستان له 61 رنزونو نه کم رنزونو باندې شکست ورکړي 61 یو شپږ رنزونو نه کم رنزونو باندې شکست ورکړي افغانستان ته نو بیا به آسٹریلیا کوالیفای کیږي او که یو شپږ نه زیات رنزونو باندې شکست ورکړي نو بیا به بنگلادیش کوالیفای کیږي نو دا ګروپ داسې څه پیچیده غونتې دی چې درې واړو لوبډلو ته لا اوسه پورې چانس دی چې دی کوالیفای کېدای شي ټول ډیپینډ اوس په کوم میچ باندې دی ټول ډیپینډ د افغانستان او د بنگلادیش په میچ باندې دی چې دا به اوس شروع کیږي لږ ټایم پس نو دې میچ کې کچر افغانستان وګټلو بس بیا خو مکمل لوبه ختمه ده بنگلادیش او آسٹریلیا به کور ته ځي او کچر دا میچ بنگلادیش ګټي له 61 نه کم رنزونو باندې نو بیا به آسٹریلیا کوالیفای کیږي که د 61 نه زیات رنزونو باندې یو شپږ رنزونو نه زیات رنزونو باندې بنگلادیش دا میچ وګټلو چونکه ناممکنه ده ځکه د بنگلادیش چې کم پرفارمنس دی او د افغانستان چې کم پرفارمنس نو ښکاره خبره چې افغانستان مورال چې کم دی بولند دي ځکه هغه آسٹریلیا له پتیر شوي میچ کې شکست ورکړی دی او بنگلادیش خپل میچونه بایللي دي خو نور کرکټ به لږ ګیم دی دا درې واړو لوبډلو مکمل سیناریو وه تاسو سره مې شریک کړه د ویډیو کتلو زیاته مننه جی والسلام.